نن دا واقع چې کومه راپېښه شوې ده په برول کې، او د برول خلک مشهور دي په دې باندې چې دا ښه دینداره خلک دي او په دین مین خلک دي، سادهګان خلک دي او په دین مین دي، موږ سره پاتې شوي او موږ لیدلي. خو دین په هغه معنو سره مکمل صحیح نه پېژني څنګه چې پېژندل پکار دي. اوس یو سړی رالګي او خلک رالګي او په جرګه باندې او په جنازه باندې ډزې کوي او په هغې کې 8 کسان دې مري او 12 دې زخمیان کېږي. دا د کوم ځای یعنې زه حیران شم دې ته چې دا کوم اسلام دی ته دعوه کوې، دا کوم انسانیت ته ته دعوه کوې. جرګه تانه محفوظه نه شو، جنازه تانه په حفاظت کې نه ده. جنازه څومره لوی ظلم دی. یو څو ورځې مخکې د تیمرګرې سره خوا کې مسله، نن دلته دا مسله. دا کوم طرف ته موږ روان یو؟ دا بعض د پښتون د کلتور په باره کې چې خبره کوي او یا یو تصویر ولا جوړوي، نو لازم چې دی نو دیوال ته به ټوپک پروت وي په تصویر کې او بل طرف ته به منګی وربا پروت وي. او دا دواړه خبرې چې دي دا غلطې دي، د پښتون دا کلتور نه دی. په ټوپک او تماچه باندې، په هغه ټوپک او تماچه څه کوم چې زه پې د خپل مسلمان وینه به یم، په دې به لا ته فخر کې. تا به غاړې ته کلاشنکوف اچولی، په فیسبوک به تصویران ورکړي چې موږ کلاشنکوف په لارو کوڅو کې ګرځو. څه توره والی یې تا؟ کلاشنکوف او تماچه خو که چېرته دفاعي حالت کې استعمال شي ایو خبره ده، خو په دې فخر کول چې موږ اسلحو سره په مخه ګرځو را ګرځو، موږ مسلمانان په جنازو کې ولو، موږ مسلمانان په جرګو کې ولو، موږ په خلکو باندې ډزې کوو د 2 فوټه ځمکو دپاره، د 2 انچ ځمکو دپاره. ته په دې فخر کې دا کلتور دی تا ته مبارک شي، دا ټوپک او تماچه دی تا ته مبارک شي. زه څه کوم په ټوپک او تماچه باندې؟ بلکې زه دا وایم دومره مینه محبت عام کول غواړي، شریعت دومره عام کول غواړي چې زما او ستا په معاشره کې ټوپک او تماچې ته د سره ضرورت رانه شي. دې سعودي عرب ته وګورئ که څومره امن او امان دی. که چېرته بهر لاړیم کیلو ته بانډو ته د هغو بدوانو سره تماچې ټوپک وي، هغه یې د خپلې دفاع دپاره ایښودي. که چېرته څه حادثه راپېښه شي دلته به دا وانه اوري دا کیسې چا په چا باندې ډز کړی، ځکه چې دلته ورورولي ده، دلته امن او امان دی، دلته علما دي، فیصلې هغوی ته واپس کېږي، مسله ولا حل کې خبره ختمه شوه. زموږ طرف ته فیصلې هغه علماو ته نه واپس کېږي، او که علماو ته واپس کړي نو هغه علما هم د دې قومونو مولیاني. ما تاسو ته دا مسله ذکر کړې وه، ما پسې یو مسله راغلی و، هغه کسان هم د برولو، هغه هم د برولو، او دا یو څو زورور کسانو، دا یو غریب و، دوی په منځ کې د پیسو څه مسله وه. نو ما خبره شروع کړه، نو هغوی ته هسې داسې محسوسه شوه چې دا خبره زموږ د لاس نه وځي او دا کمزوری زورور کېږي. خبره یې ګډه وډه کړه. اول هم دوی ما پسې راغلي وي دا به څه کېږي او دا به څه نه کېږي. نو ما یې د جوړ جاړي کوشش وکړئ. نه نه بس د الله څه وایي او پیغمبر څه وایي او موږ مسلمانان او موږ دا یو موږ دا. خبره هغوی ورانه کړه، ختمه شوه. بیا څه وخت بعد ما ته بیا ټلیفونونه کېدو ته راشه او نور مولیان دي او دا دي او دغه. زه چې لاړم نو یو مولوي صاحب دوی سره ناسته سپین ږیرې چې قبر کې خپې پرتې دي. دا اوس دې یارانو خپل مولا راوستی دی. خبره بیا شروع شو، نو ما یې ګوره تېر شوي پیروم تاسو خبره ګډه وډه کړې ده او خبره منئ تاسو نه. دا وایي چې پلانې ملک صاحب ناست او دا پلانې ملک صاحب ناست او دا پلانې ملک صاحب ناست او دا پلانې ملک صاحب ناست، دا تعریفونه د ملکانانو شروع کړو. ما ملکانان ناست دي، الله دې ښه عزتمن لري، زما خبرې ته غوږ کښېږده. ته ما ته څه ملکانان ناست دي؟ ولې زما څه کار دی د ملکانانو سره او ملکانانو څه کار دی زما سره؟ مسله چې کومه د هغه وبیانو. ما خبره شروع کوله، مولوي صاحب ما ته دا ووایي، ما ته یې وویې یو خبره درته وکړم. ما یې څه وایي په دې مسلو باندې زموږ نه دا ملکانان ښه پوهېږي. ما یاره تا نه ورپې ښه پوهېږي، خو زه خو داسې نه یم چې زما نه به ښه پوهېږي، ځکه چې یو سړی په قرآن او حدیث پوهېږي د هغه نه بل غوره نه پوهېږي. دا به تا نه ما یې ښه پوهېږي.
بل چې دا خبره وکړه چې په دې دا ملکانان ښه پوهېږي او دا مسله دوی ته پرېږده او په غزي کې غوغا شو خبره ګرمه شوه خلک په یو بل پسې پاڅېدو زه ووتم دا غزې نه لاړم سلام یې په ټولو واچو زه لاړم او امولي صاحب هم ما سره ووت بهر په لاره کې مو ته ما زبردست کار دی وکړه د ځوان زوی وي څنګه ما مسلمانان دي یو بل کې ور واچول د ملکانانو کار دی ما چېرې تنخوا منخوا درې درکوي که جومات کې نه نه الله دې نه کي وي موږ دا خبرې ما زه دې پېژنم ډوډو ته او دانو ته او دغې ته ناست دا پلانی ملک ته او دا علانې ملک ته ستا د ملک سره څه کار دی حق خبره کوه چې دا چا ده دا سړی غریب دی تاسو یې سیډ نه هلئ تاسو حق نه وایي په غزي کې ورته کسان ووایي داسې پرې راسره شو وایي که خبره دې وکړه کلي کې به رانروغ پاتې نه شي دا ټول پرې راګرم شو چې را غوغا جوړه شو زه یې ته ووتم بهر مې هغه سړي ته یې وایي زبردست کار دې وکړه ته سپین ږیری د الله نه نه هېرېږي بې حیا مه مسلمانان د غریبانو په خپل منځ کې ور واچول که چېرته مولیانو دا شریعت داسې بیانولی څنګه چې الله رالیږلی دی او څنګه چې پیغمبر بیان کړی ډېر حده پورې به دا مسلې ختمې شي دا ډزې ډوزې دا د یو بل وجل په ځمکو باندې او په مسلو باندې دا به نه وي خو مولیان جي مولیانو کې هم داسې مولیان دي چې هغه د قومونو مولیان دي وایي نه پښتانه وایي دا زمونږ مولا دی زمونږ مولا څه معنی ده زمونږ د اختیار لاندې دی دا زمونږ مولا دی په هغه ټیم هم ماته یو څو کسانو پکې دا ووایه یو ماته دا ووایي ماته وایي بس مسله ودرو په دې ژبه باندې ما ولې وایي زه په کلي کې د خپل ځان تپوس کولی شم او خبره دې ته واړوله او بل ویې موږ سره مولیان شتي هغوی د کدو پاڼې نه دي ویلي هغوی به فیصله وکړي نو ما نو زه هم څه راوستمه دا دومره ورځې زه رالم را د ده خبره واورم د ده خبره واورم د ده خبره واورم او د دروغو ګواهان ګواه راغی یو یې پکې رامخکې کړو هغه مسله بیانوله هغه په ګوایي کې ګډوډ شو مسله د هغه بل ثابتېده د هغه غریب ما صبر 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 دا خبره یې ته وکړه تا په خپله ووایي چې دوی دا ووایي هغوی دا ووایي دې ټیم کې داسې وکړه نو تا اوس ووایي یاره پته نیسي چې دغه ټیم کې زه ګوره اودسماتي له وتی وم او که دې مېلمنو له مې چای راوړو دی ګواهان راوستي دي چې کوم ځای کې مسله د غریب دپاره دا کېده نو دې ځای کې اوس دی وایي پته نیسي چې زه اودسماتي له ووتم او که زه د مېلمنو له مې چای راوړو او نور چې به کوم ناست هغوی به په پکول داسې ورته وخوځوو دا پکول مکول چې وخوځي ماته وایي سیده شه بیا وی بعض ما ته وایي ته پښتنو پسې خبرې کوې زه د پښتنو اصلاح کول غواړم ان اريد الا الاصلاح ما استطعت څومره چې زما د اوس نه کېږي زه اصلاح کوم او دې ته پکې نه ګورم ورب الکعبه ملک دی که فقیر دی که د برول دی که د سوات دی که د مردان دی که د افغانستان دی که د پېښور دی که د کابل دی حق د ټولو دپاره یو شان دی هله به زموږ معاشرې برابرېږي چې څو پورې موږ قرآن او حدیث ته غاړه نه ایښوو دغه ظالمانو ته زما دا پیغام دی ورته ورسوئ تا چې نن دومره مسلمانان ووجل نو ستا څه خیال دی چې د عرش والا نه به بچ شي څه یعنې جنازې ته اوس جنازې له به هم نه ځو جرګه او په جرګو کې اکثر سپینګیري ناسي مشران ناسي ته رالږي دا مشران وجني دا قدرمن خلک وجني او دې له بیا نوم د پښتو د غیرت ورکوي پښتو دې ته وایي پښتو خو دې ته وایي چې ته د کمزوري سره ودرېږي او د زورور نه تپوس وکړي دې ته پښتو وایي دا پښتو په ځان کې راولي دغه پښتو پرېږده چې د خپل قوم دپاره مې ډزې کول صحیح مسلمان د ځان نه جوړ که او صحیح پښتن په کومې طریقې په دې د کمزوري سره ودرېږه د زورور نه تپوس کوه او زورور هم د لاس نه نیسه چې مه کوه وروره ظلم مه کوه حدیث کې نه دي انصر اخاک ظالما او مظلومه د خپل ورور مرسته کوه که ظالم او که مظلوم صحابه کرامو یا رسول الله د مظلوم سره خو به مرسته کوو خو د ظالم سره څنګه مرسته وکړو وایي وبه نیسې وله لاس چې نور ظلم مه کوه دا د ظالم سره مرسته ده موږ به د مظلوم سره مرسته کوو موږ به د ظالم سره مرسته کوو دې ته وایي ایمانداري دې ته وایي اسلام دې ته وایي پښتو دا پښتو په ځان کې راولي کلاشنکوف راوړو ډز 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 دا د کوم ځای پښتو ده
او دا د کوم ځای غیرت دی الله دې رحم وکړي زموږ په معاشره باندې او زموږ په پښتنو باندې دې الله خصوصي رحم وکړي او دغه کم مسلمانان چې د برول کې یا دغه تورمن کې وفات شوي دي او ظلم ورسره شوی دی رب العالمین دې شهیدان وګرځي او الله سبحانه وتعالی دې د هغوی خپلوانو له د هغوی کور والو ته د زړه صبر ورکړي